ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مصطفی نصري یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم او تاسو ته ښه راغلاست وایم د هولسیل اف بی اے سورسینګ 5م کلاس ته. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به یې. نن ویډیو کې دوستانو تاسو سره دا شریکول غواړم چې بای ټولز تاسو ډسټریبیوټر څنګه را پیدا کولی شئ. صحیح دی. دوه ټولز لکه ډېرو دوستانو غوښتنه وکړله دا دوه ټولز د دې باره کې به خبرې وکړم. نو ما تاسو ته مخکې هم ویلي دي چې کله هم تاسې سورسینګ کوئ کوشش وکړئ چې تاسو مینولي سورس وکړئ. صحیح ده. بای ټولز تاسو ته ډیټا درکوي خو زیاتره دا تاسو ته غلطه ډیټا هم درکوي. نو ډېر سوچ تاسو په څه باندې وکړئ؟ بای مینول هانټینګ باندې وکړئ. مینول سورسینګ مینولي چې کومې 9 طریقې مې درته وښودلې نو په هغه طریقو باندې تاسې سورسینګ د یو پروډکټ دپاره وکړئ. نو چې څومره هم سورسینګ بای مینول چې تاسو کوئ هغه سره تاسو سره ډېر ښه معلومات راځي، داسې غلط ډیټا په هغه کې نه راځي. صحیح ده. هغه 9 طریقې چې وي بای ټایټل، by title wise, by brand name, by category, by sub category, by state, by series. دا کوم 9 طریقې مې چېرته وښودلې چې بای هغه مینول هانټینګ وي. ګوره هانټینګ سورسینګ په دوه طریقو کې، یو مینول او یو بای ټولز. لکه هانټینګ چې څنګه هانټینګ په دوه طریقو کې داسې سورسینګ هم. دلته سورسینګ لکه ډېرو ملګرو په غوښتنې سره چې موږ دا ټولز استعمال شو کوم ټول دي نو دغه دوه ټولز ما تاسو ته لیکلي چې یو ته ویل کېږي انسټنټ سکریپر او یا ته وایي ګوګل میپس سکریپر یا جی میپ لیډز جنریټر. صحیح شو. نو دا دواړه دویم چې کوم دی دا پیډ ده، دا به زه تفریح استعمال کوم. د انسټنټ سکریپر دی باندې تاسو پریکټیس وکړئ. په دې چې زه ټولز نه استعمالوم، زه مینول هانټینګ کوم. نو دا دوه ټولز مې تاسو ته ویلي دا ښه دي د سورسینګ دپاره. نو راځم لومړی په دغه دویمې باندې خبرې کوم. جی میپ لیډ جنریټر دا اوپن کوم. نو دې دپاره راشئ سمپل خپل ګوګل اوپن کړئ. دا نور به زه ټول کلوز کوم. دا دې باندې چې پریویس کلاس موږ اخیستی و دا ټول زه کلوز کوم. دلته به زه ولیکم چې جی میپ لیډز جنریټر دا به ولیکئ. هغه څه دا ویبسایټ به تاسې اوپن شي. صحیح. نو leads.com دا اوپن کړئ تاسې. دا چې کله اوپن کړئ نو هغې ته تاسو راځي چې اډ ټو کروم. دا به تاسو په دې باندې کلیک کړئ اډ ټو کروم باندې. صحیح ده. نو دا زه لږ سایز یې کړم څنګه د ډېر زومین ښکاري. زما ګوګل سپیس دومره نشته، یو منټ دلته به زه لاره جوړه کړم. صحیح ده. دا به دلته سیټینګ باندې کلیک کړئ. دا به زوم آوټ کړئ. چې کله دا په دې باندې کلیک کړئ بیا راشئ په دې لینک باندې کلیک کړئ، په دې صفحه باندې دې وینډو باندې. صحیح شي. دا زه ډاونلوډ کول غواړم. نو دا به زه سکرول ډاون کړم. هغې وروسته ښه دوستانو مخکې به دې کلیک ډاونلوډ کړي. دا اوس به دلته ډاونلوډ کوي دی. نو ډاونلوډینګ دې شروع شو. دې 3 ډاټس او ډاونلوډ. صحیح ده دوستانو. دا موږ سره ډاونلوډ شو. راشو اوس دلته کلیک کړئ. دا هغې وروسته ګوره دا ډاونلوډینګ کې ده، په دې باندې زه کلیک کوم. چې کله دا پوره شي بیا به زه دا وکړم. ښه زه دې ځای نه واپس کېږم. دا ما سره ډاونلوډ شو. زه دلته کلیک کوم. هغې وروسته په دې باندې کلیک کړئ تاسې. دې باندې چې کلیک کړه او راشئ په دې باندې رایټ کلیک وکړئ. د هغې وروسته ایکسټراکټ فایلز چېرته زه ایکسټراکټ فایلز ورته ډاونلوډ کې دا دلته کوم. ډاونلوډز کې دلته کړئ. هغې وروسته په ډاونلوډ اوکې باندې کلیک کړئ. زه ریفریش کوم. صحیح ده. دا فایلز ما سره ایکسټراکټ شول. صحیح چې دا ما سره دلته ایکسټراکټ شول. اوس راځم دا به څنګه اډ کوم خپل ګوګل کروم کې. دې لپاره نیو ټیب واخلئ. د هغې وروسته راشئ په څه باندې کلیک کړئ. تاسې په ایکسټینشنز باندې کلیک کړئ. ایکسټینشنز کې مینج ایکسټینشنز دلته کلیک کړئ. دا چې کله کلیک کړئ هغه سره ډیولپر موډ آن کړئ. دا مو چې آن کړه څه مو چې ډاونلوډ کړي دي سمپل دې باندې کلیک کړه او ډریګ اینډ ډراپ دې ته وایي. دلته یې راواله. د هغې وروسته دلته سې پرېږده. څه ایشوز ده. نو ښایي بله طریقه یې څنګه ده. بله طریقه راشئ لوډ اینډ پیکټ باندې کلیک کړئ. دلته چې کلیک کړئ ډیسکټاپ کې دا سلیکټ کړئ. د هغې وروسته سلیکټ فولډر ریټری دې کې هم مشکل ده. دوباره به ټرای وکړو. ښه دوستانو فایل ما دوباره ایکسټراکټ کړه. څه مشکل و پکې. دلته ما سره راغی او دا مې جي میپ په نوم هغه باندې به رایټ کلیک کړئ. چې کله سره ډاونلوډ شو دلته دې باندې رایټ کلیک
ایکسټراکټ فایلز او نوم ورته ورکړئ. چې د ما ډیسکټاپ کې دا ایکسټراکټ کړل، راځو دوباره پکې ټرای کوو. نو راځم ایکسټینشنز اوپن کوم دلته، راځم په لوډ ان پیکټ باندې کلیک کوم. صحیح ده. بیا راځم څه باندې ډیسکټاپ کې. ډیسکټاپ کې ما څه په نوم ورکړی و، جی میپ په نامه دا سلیکټ فولډر. صحیح ده، کتلی شو ما سره دا راغی. صحیح شو، مو سره مکمل طریقه راغله. اوس دا څنګه اپلای کېږي؟ دا چې کله راغله دلته راشي دا ځان سره پین کوي. دا هم چې بله پین کړه او دې طریقه کار څنګه ده؟ دې دپاره به تاسو دغه کنټري ګوګل میپ اوپن کوئ. راځم دلته لیکم USA ګوګل میپ، سوري ګوګل USA ګوګل میپ. USA ګوګل میپ چې کله اوپن کړه په دې ګوګل میپ باندې کلیک کړه. کله چې دلته کلیک کړه اوس راشي دلته ولیکئ چې فار ایگزامپل twice distributor in USA. دې باندې چې کله کلیک کړه نو تاسو سره ګوره ښه ډېر ډسټریبیوټران راغلل. اوس دلته موږ هغه رن کوو. صحیح ده. دې باندې زه کلیک کوم. صحیح دوستانو، چې کله هم دا ټول دلته اوپن کړل نو بیا راشئ دې باندې کلیک کړئ جنریټ لیډز. اوس دا دلته څه کوي، دې نه تاسو ته ډیټا راډولوي. صحیح ده. ګورئ کلیکشن 1 لیډز 2 لیډز دا ټوله ډیټا ورته اوپن کوي. دا جی میپ لیډ جنریټر پیډ ده. ګوره زه یې طرف ته سکیپ کوي. څه چې تاسو سټاپ کوئ هم فولي سټاپ کوئ یا څه وخت دپاره یې بندوئ. نو پر ځان زه وایم 5 ماته ډېر راغلل، 6 اووه دانې زما پکار دي. هغه وروسته په سټاپ باندې کلیک کوم. اوس ویو ریزلټ باندې زه کله کلیک کوم ماته وایي ایمیل دې پکار، زه وایم دواړه مې پکار دي اپلای. ګورئ ډیټا راته راټوله کړله خو معلومات یې رانه کړه. څه راوایي کې چې اپګریډ اټ مینس دا پیډ ده. امید لرم په پوه شوي یاستئ چې څنګه استعمالیږي. نو چې څوک یې پرچیز کوي له ما سره تماس وکړي چې زه د پرچیز کوم بیا پوره کار پرې وکړي. نو زموږ مین موضوع څه وه چې جي میپ لیډ جنریټر دې باندې پوه کړم. او انسټنټ سکریپر دا چې دا دومره خاص استعمال نه لري، نو دا استعمال کې بیا د پیډ ټول کې هم دا ډېر ښه کار کوي. دا تاسو پریکټیس کړئ. صحیح ده. امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ. کوم ځای کې پوښتنه لرئ نو ما نه پوښتنه وکړئ چې خپل کوشش کوم ټولو نه ښه ځواب درکړم. ګوره دا جي میپ جنریټر خو مې پوه کړئ که نه. ګوګل میپ اوپن کړئ، هغه وروسته هلته په لیډ جنریټر باندې ګوره اپګریډ. کله اپګریډ کې خامخا ته وایي چې د دې فیل څومره ده، ما هغه د جمع کړه، تاسو سره به دا کار شروع کېږي. سټنډرډ ده، بزنس ده، پریمیم ده. پرایس خو یې کتلی شئ پر منت څومره هغه ده. نو چې کوم یې وښایي ګیټ سټارټر باندې کلیک کړئ. فار ایگزامپل زه پریمیم والا څه پرچیز کوم. نو ګیټ سټارټډ دې وروسته به تاسو ورسره یو بینک کارډ اټچ کوئ، پیمنټ دا کوم ځای نه خبرې کوئ، ایمیل هر څه جمع کړئ. نو تاسو هم فی کټ کې هغه وروسته به تاسو ته فول اکسس درکېږي. نو دا به زموږ د نن ورځې درس د جي میپ لیډ جنریټر په باره کې. امید ده په درس باندې پوه شوي یاستئ. مننه. تر بلې ویډیو الله حافظ.